دا د اندیش چینی دی. او اوس په دنا نور دغه لوري هنوایي چې د منګایټ کې کومراټ سفر بردي زینه دوباره جاری کو. راځي ماشاءالله. اردو منزلہ دلتا یو یادگار جماعت تیرے تستواغی کی و منسکو دتل بازار کی روانیو نه بجی دی او منګرا ورسیدو کومراټ تا. او دا کم یو هوټل لته دا سیټی هوټل دی کومراټ کې. دلته به منګا روټه خو دلته بس ټیک وو. خیره
بسم الله. د ابشار طرف روان یو.